تو اکاډمي بیا اصلاح سره د پښتو ټولنه چې د سردار داود خان په زمانه کې په شپږ پنځوسم کال کې په هغه مجله کې چې د کابل مجلې په نام باندې یادېږي په څلورمه ډله کې چې په پرلهپسې توګه باندې په شپږ سوه پنځه اتیا کې دا ګڼه فکر باندې لیکل شوي دي جلال محمد سلطان په مدیریت باندې وه څلوېښت کلنۍ د پښتو ټولنې نمایندګي شوې ده. پښتو ټولنه چې د محمد ظاهر شاه په زمانه کې په 1414 کال کې مابین راغله دې وشو کولی چې د پښتو لپاره ډېر زیات ادبي پنځونې وکړي او بډایه کړي ترجمې وکاندي په شعر کې په نوي شعر کې هغه نامور ثبته او په نثر کې په خصوص کې داستانونو په لیکلو کې ډېر کار وکړي چې د ادبي ټولنې څخه یو شمېر زیات شخصیتونه معتزله کې باز یعنې کړی مې نور باندې چې په هغې زمانې کې ډېر کارونه وکړل او خدمتونه یې وکړل چې د هغې ټولنې څخه به پوهان حبیبي صاحب و بېنوا صاحب و رحمان قضات پوهان صدیق الله رښتین و شمالدین احسانلوی و پاچا الفات مولانا حبیبالرحمن مهدي قریشي و امین‌راز مرادی و سید محمد و محمدالله نوري و چې ملي هنداره لیکلې ده. ملي هنداره کتاب ما سره راټول کړی ښه دی په مجموع کې اساطیري بڼه لري. محمد غفار امامان بود، دوهان رشاد صاحب، مولوی شیخون، عزیز رحمان سیدجو، سید مسعود و محمد ابراهیم ثابت و محمد رفیق و عبدالواسع عثمان. لازم چې د راډیو په چې د پښتو ټولنې د جوړولو څخه چې دا کسانو دا خدمتونه په دې کې ونډه درلودله د هغې د بډاینې لپاره د ادب د بډاینې لپاره د چارو د سمون په خاطر باندې او د پنځونې لپاره په همغه وختونو کې یو نوې مجله مروتله په نامه د پښتو باندې په انګریزي باندې خپرېدله. پښتو یې بهرنیانو ته معرفي کوله. اوس هم نه پوهېږم چې په دغه زمانې کې دا 3 کلونه کې دا مجله شته ده او که نه شته ده خو له هغه نه ډېر دا مجله انګلیسي ژبه باندې خپرېده. بیا وروسته بیا په فرانسوي باندې شوه، جرمني باندې شوه، هالندي ژبه باندې شوه، دې ژبه باندې بیا وروسته بیا په عربي باندې هم راوته. د نورو ژبو بیا پروګرام ختم شو، تنها په انګلیسي باندې د پښتو په نوم باندې یو مجله خپرېږي. له هغه څخه راځي په دغه نورو شخصیتونو هم د پښتو لپاره ډېر کار وکړ. لکه زه د هغه نومونه اخلم لپاره د دې چې دا زموږ لپاره ویاړ دی چې چا د پښتو لپاره په خپلې زمانې کې د سیاسي ځواک څخه پرته په خپله خوښه باندې د پښتو لپاره خدمتونه کوي. په توګه د مثال څېړنوال محمد صدیق روحي صاحب و، دوهان تږی صاحب و، زموږ استاد هم پاتې شوی و، محمد حسن و، شپول صاحب و، یوسف و، دکتر دولت محمد و، څېړندوی خدمتګار عبدالله خدمتګار و، دکتر سیدالشاه فولاد و، دکتر عبدالرحیم هلالي و، څېړنوال دوست محمد دوست و، سبحان عبدالرسول امین و چې په دې هکله باندې د طالبانو د راتلو سره په لومړي کال کې هم یو غونډه په ژوندون تلویزیون کې ونیول شوه. څېړندوی محمد اکبر معتمد شینواري و، څېړنوال عبدالرحیم رحیم و، طاهر ځواک و، نصرالله ناصر، نصرالله سلیمان، راحت ذخیري او بیا له دې څخه راجع بیا په درېیم پړاو کې نورو شخصیتونو هم ورباندې ډېر کار وکړ. د پښتو د غوړېدا لپاره کار یې کړی دی. په توګه د مثال سر محقق عبدالله رفیع و، حبیب الله رفیع صاحب و، خالد محمد ابراهیم عطایي و چې د تاریخدان هم یو تاریخ لري. افغانستان د تاریخ په پورې له دې نه پرته تهمینه رحماني و، پوهان پښتو نقاش شهزاد و، بانو محمد اکا شهزاد و، غنی خان و، څېړنوال عبدالغفور لیوال و، څېړنوال عبدالظاهر شکیب و، دکتر رفیع الله نیازی و چې اوس هم دی، کبرا مذهبي و شاعر و اکاډمیسن سید محمدین هاشمي چې دا وروسته د طالبانو په زمانه کې دی خپله اکاډمیسني ورکړله. احمد جان بانو و، ډاکټر بازم شفق و، فرید احمد فخر و، محمد حاجي محمد نوزادي و، حاجي محمد مانګل و،
محمدین جواب عبدالرؤوف خطیب دکتر محمد شریف زادران ټول خان په قدمه لیدونکي د داو محمد رسول باوري څېړنکو امامت منګل سرور محمد علي بغروال محمد اقبال وزیر ننګیالی بسط ډاکټر زلمی هیوادمل محمد زرین انځور نور محمد کراچي چې نور محمد کراچي د پښتو ادب لپاره دننه په افغانستان کې د کیسو د اردو کیسو د لیکلو یو ممتاز دغه اساسي برخه نه پرېږدو یعنې دی په پښتنو کې سرحد نه هغې خواته یو تن له ده څخه پېش قدم دی په دننه افغانستان کې دی لومړی سړی یادېږي چې په دې باندې محمد زرین انځور هم کتاب کښلی دی ډاکټر راشدکي دی محمد موسی شفیق افضل شیرزوی و معصومه اسمتي وردک و نوزه صاحب و شیرزوی و ډاکټر اسماعیل مین و رانا نمیالی و مرکه خزان و پوهان امین باوری و عمر بورا زمانی و عبدالله غمخور و زید صاحب و شاولی اهلیان و پوهنگی مهندسی بفغان و قامت لنباز و آصف احمدزی و عبدالصدور مبارز و استقرار عمران و نعمت الله سهان و ارتدانو شخصتون هم له دې نه پرته د سرحد نه هغې غاړه کې هر یو شمېر شخصیتونه وو لکه سید رسول رسا میر مهدي شاه غوث خیبری استاد حمزه شینواري چې د غزل وبا په نوم باندې یادېږي زرګاده محمد علي سربیره په دې باندې یو شمېر مستشرقینو یا ختیځپوهان هم د پښتو ژبې لپاره ډېر خدمتونه کړي دي او کیسې یې لیکلي چې د هغې سخت ګولډن سټټ و کارپرس و سیالین و مستر لیچ و بیلی و ارنست و ډېر مستقر و ډېر مستقر د پښتو ښار او بهار باندې څه لیکلي دي او ډېر مشهور دی د پښتو په مستشرقینو کې پیجلوکو لدينا فراتا کیمپالو یو تدانو شخصیتونه په دې کې هم چې د پښتو لپاره د کار سروې راغلي وایي یو تدانو کسان چې په هند کې د افغانستان کې او په پښتونخوا کې دې په ګډه باندې کار کړی دی چې دایي اډول هم په کار دی مثلا دایي د بزنس روشناله بلبورا چې د پښتو لپاره لیکنې کړي دي د پښتو تاریخ لپاره د ګرامر لپاره لیکنې کړي چې د کتابونو باندې ښاغلي نیازي صاحب هم څه کړي دي او اوس هم د افغانستان علومو اکاډمۍ کې موجود دي بل د منهر سنګ چې منهر سنګ برطرف چې دا هم یو د پښتو ژبې یو ځلانده فرهنګي څېره بالخصوص نثر لیکلو کې ټاپ شخصیت دی چې د یو شو کولی چې ارن د راډیو کې هم د خپل پروګرامونه د کاري په مخ باندې یوسي له دې څخه راځي خواته بیا یو شلور کسان هم وو چې دوی د پښتو ژبې لپاره رادیوي او ورځپاڼو لیکلو کې هم ډېر کار کړی دی د هغې جملې څخه په ډول مثال خروج فضیل هغې کشتکي تبدیل بگیانه خواستنه سروی را پدی بانده دیجوی زلمان و زمانی که هم تکرار کار شود و پرطوله که داخل سر دلمان رمضان پرطولیزا طول بانده هر هغه لیکنی چې د پښتو په ادبیاتو کې د زړو ادبیاتو کې شما مطالعه کړی دی موجود دي هغه نن ورځ د یو شمېر محققینو څېړونکو پاملرنه ځان ته راوړې ده په ډول د مثال د پښتو سانسکریت ژبې اویستا پښتو سانسکریت ژبې پښتو سانسکریت ژبې او دري ژبې اتیمولوژیک یا
ریشه شناسی است که چیزی تاسو بسیاری که ما د دکترای رشته هم داو تقریبا ما په سلو لغاتو کې څېړنه وکړه او په همدې باندې خپل تیزس لومړی ځل کې ناکام شو دویم ځل بیا کې کوم درېیم ځل بیا ما خپل ډکټر راته راکړی ډېر زیات شوقیا باندې مې کار وکړ د هغوال سره سجران وتلمشت سجران شو ما ته دا ثابته شوه چې پښتو ژبې د لغاتو زړه ذخیره د انګریزي ځینې زیاته وه د روسي ځینې زیاته وه د هالندي ژبې ځینې زیاته وه په دا انداز ډېر لویې ژبې دي او د چیني ځینې هم دلته ویل کېږي چې 1214 لغات څلور لغات په پښتو کې شته دی چې هغه تر اوسه پورې یعنې د متروک حالت کې دي او بیا د متروک حالت څخه لیکل شوي نو ځکه دا خپله باندې یوه ستونزه ده چې د دې د بېرته د احیا دپاره د تارولو لپاره او په دې باندې د ورسه لیکلو لپاره او دا بېرته په قاموسونو کې د شاملولو لپاره باید کار وشي چې دا د افغانستان د علومو اکاډمي د کار یوه برخه ده احتمالاً چې همداسې به وکړي ځکه ما ټوله خبرې وکړې چې باید د پښتو ژبې د غوړېدا لپاره دوی په ګډه باندې کار وکړي او دا کار د دې مؤثر واوسېږي په کلتور کې قوت وباسي هر هغه څه وکړي چې د پښتو د زړو لغاتو د جمع کولو او لازم ځینې د یو قاموس په بڼه باندې کار کوي نو بیا رښتیا دا درې کاله طالبانو څخه تر مخه د طالبانو په زمانې کې بیا د دې یو مجلس کې ځای شوم چې د پښتو زاړه لغات چې په متروک حالت کې دي هغه باید بېرته احیا شي او که نه نو باید ضبط شي او د اسطوره‌ای بڼه هم خپله شي چې د هغې په نوم بیا موږ کولی شو جناب راچیسه چې کوم کار کوو د رسول معرف پښتو باندې کار کوو هغه به لاړې چې هغه په یوازې باندې یو بل ځوان راغی چې په نامه د خادم احمد حقیقي نومېږي هغه اوس په دې باندې کار کوي نو ځکه کېدای شي چې په راتلونکي وختونو کې د پښتو ژبې د لا احیا پرمختیا پیاوړتیا او غوړېدا لپاره بالخصوص د تاسو ځوان نسل چې په دې کې باندې تاسو پوره مینه لرئ د دې لپاره تاسو کار زما هیله ده د خپل خبرې به سره راټولې کړي چې تاسو ځوانان وشئ کولی د پښتو ژبې هغه زاړه او کلاسیک کتابونه مطالعه کړي چې همغې ځینې آهسته آهسته په مخ باندې راشي د اوسنیو لیکوالانو پورې شاعرانو پورې سعی وکړو چې په نیم شعر باندې ځان اخته نه کړي هغه شی چې مرتفع واوسېږي په البته تاسو په ځان او بیا په مثال اسطوره‌ایي بڼه واوسېږي دا متالوژیک برخه واوسېږي دا په ځان ډېر مصروف دی تر څو پورې د پښتو د غوړېدا لپاره او د دې لغاتو د جمعوري لپاره او د پښتنو د ماتاو د پرمختګ لپاره تاسو قدم پورته کړی مننه کوم تاسو که سوال تاسو